Bismillahirrahmanirrahim. Munga bananda class 9th physics starto. Pehla mung da upijanu chi munga physics wali padhawo. Pa colleges ke, pa universities ke, pa schools ke physics zarurat wali de. ठीक शो. Now here are some reasons why we study physics. دلته ما یو څو reasons لیکلي دي. داسې خو reasons ډیر دي، خو دا درې مې ترې راغستلي دي د دې دپاره چې لکه کم لږ اسان دي، واړه په مطلې بلکې د کلاس 9 students چې په اسانه پې پوه شي. نو هغې کې دی اولنی reason دا دی understanding the universe، چې موږ کائنات وپېژنو. ټیک شوه. نو physics help us understand the world around us. د فزیکس په مدد سره فزیکس موږ سره څه کوي؟ مدد کوي چې موږ نه اخوا دېخوا څه دي په دې دنیا کې چې موږ هغه وپېژنو. From the smallest particle that is quarks. Quarks د دنیا را ټول نه smallest particle دی. ټیک شوه. To the largest structure، او د ټول نه غټ ساخت چې دی هغه د کم څیز دی؟ هرکولیس، کورونا، بوریلس، ګریټ وال، چې دا وپېژنو in the universe په کائنات کې چې کوم دی. ټیک شوه. By studying physics we can learn about the nature of matter. د فزیکس په سټډي باندې موږ د دې په مدد سره موږ د میټر په باره کې هم مطلب هغه پیژندلی شو چې میټر څه ته وایي، د میټر څومره سټیټس دي، هغه موږ څه کوو؟ د فزیکس په ذریعه سره موږ ته پته لګېدلی شي. بیا the forces that shape our world، او کوم داسې فورسونه چې د هغې د وجې نه زموږ سره څه دی؟ دا زمونږ دنیا چې دا ولاړه ده، جوړه ده. یا په دې کې کوم فورسونه دي لکه ګریویټي فورس دی، نور فورسونه دي، ډریګ فورس دی، اټریکټیو فورسز دي، ریپالسیو فورسز دي، چې دا هم پکې موږ وپېژنو. اینډ د بیهیویر آف لایټ، او د لایټ بیهیویر چې لایټ څه شی دی؟ لایټ پارټیکل دی که انرژي ده که ریز دي، څه شی دی؟ and other forms of energy، او نور د انرژي چې نور څومره قسمونه دي چې هغه هم پکې موږ څه وکړو؟ وپېژنو. ټیک شوه. دا شو انډرسټینډینګ یونیورس، دا یو ریزن دی. اولنی ریزن دا و چې د کوم د وجې نه موږ څه کوو؟ ځکه موږ فزیکس سټډي کوو. دویم ریزن developing new technologies. Physics provides the foundation for many modern technologies. فزیکس بنیاد دی د څه شي؟ د ډېرو مطلب د نوي چې څومره زموږ سره ښې ټیکنالوجیز راځي، نوي د هغې بنیاد څه شی دی؟ فزیکس دی. From cell phones and computers to medical imaging devices، X-ray، MRI machine and 3G 4G 5G. لکه تاسو وګورئ څنګه د فزیکس سیل فون چې دی دا هم د فزیکس ایجاد دی. په سیل فون یوز تاسو ته ښه پته لري چې خلک پې خبرې کوي، بل دا آډیو ویډیو کالینګس پې کوي، SMS میسیجز پې سینډ کوي، آډیو ویډیو SMS. and computers، کمپیوټر هم استعمال تاسو ته ښه پته را دومره ډیپ پې نه ځو. ټیک شوه. to medical imaging devices، X-ray MRI machine. که د میډیکل ټرمز ته لاړ شئ، مطلب میډیکل سایډ ته، په هغې کې زموږ سره X-ray ماشین چې د MRI ماشین چې کوم دی دا ټول ایجاد دي د چا؟ سنټریفیوګ دی، دا د فزیکس ایجاد دي. ټیک شوه. ګوره X-ray ماشین دی زمونږ مطلب په لاسو کې، زموږ په بدن کې، په اډوکو کې چې څه فریکچر راشي، with the help of X-ray موږ هغه څه کوو؟ مطلب معلومولی شو چې کوم ځای مات دی، کوم ځای نه دی مات، روغ دی، خراب دی. ټیک شو. نو دا موږ د چا؟ د X-ray ماشین په ذریعه سره کوو، او دا د چا دغه دی؟ دا چا پرووایډ کړی؟ موږ ته فزیکس پرووایډ کړی. 3G ده، 4G ده، 5G دا نیټورکس چې کوم دي، لاوله 2G وه، بیا 3G شو، بیا 4G شو، بیا 5G شو، چې څومره ځای مطلب چې څومره ټایم تېرېږي، نو د دې فزیکس په ذریعه سره موږ مطلب نور انوویشنز کوو، نیټورک ښه کوو. لاوله چې وه 2G وه هغه ډېره بېکاره وه، د هغې نه پیدا ای وه، بیا 2G، بیا 3G هم زه ګزاره حال وه، بیا اوس 4G ده، اوس 5G ته لاړه، خبره نور مزید پکې راغلي دي. By studying physics، د فزیکس په سټډي سره we can discover new materials. د دې په ذریعه سره موږ نوي څیزونه هم ډسکور کړل، لکه سیلیکان او جرمینیم دی، نور داسې څیزونه دي، د هغې استعمال به مخکې راشي انشاءالله. Develop new technologies and solve complex engineering problems. او نوي ټیکنالوجیز یې راویستل،
لکه اوس نوې نن سبا لکه ټیکنالوژیز خود خوده بلا دي ځکه ته هم چې سیزمومیټر دا یو ډیوایس هم فزیکس ایجاد کړی د کوم په ذریعه چې موږ د زلزلې ریکټر سکیل معلومو چې دا زلزله څومره وا څومره نه ده ټیک شو او نوري مسلې چې کوم دي لکه د انجینیرینګ سره ریلیټډ هغه موږ څه کو with the help of physics سالو کو دریم solving real world problems موږ ته چې مطلب په دی لایف کې کومې مسالې راځي هغه موږ د فزیکس په ذریعه سره سالو کولای شو physics can help us solve real world problems the real world problems چې کوم مطلب دا کومې مسالې موږ ته دی فزیکس موږ په دې کې څه کوي چې دا سالو کی such as developing renewable energy resources دې په ذریعه سره موږ څه کو renewable energy resources چې دی هغه موږ ډیولپ کو لکه کم دی سولر دی هایډرو دی وینډ اوس تاسو ته پته سولر کې څه شي لکه دا سولر پینلز چې دی شیشه په هر کور کې آلموست تقریبا موجود دی ټیک شو او نن سبا خو د بجلی یاد لري مسله را په پاکستان کې ډیره مسله را پکې نو موږ لا دی شیشو دا کم چې سولر پینلز دی دې په ذریعه سمون ته په هر کور کې شکر الحمدلله لایټ پکې هر څه ته موږ څه کوي ونده خلکو ته پلانټس جوړ کړی دي ډي سي ټو اي سي کنورټرز لکه ول انورټرز او دغه په ذریعه سپې خو اي سي ډیوایسز هم څه کوي چلای نو سولر بیا هایډرو چې دا هایډرو مطلب واټر هایډرو مین واټر کډه مونږ دغه نه موږ بجلی پیدا کوو وینډ هغه وینډ دلته خو پاکستان کې مشکل ده کوي او نه په دومره ما سرچ کړي خو د وینډ د هوا نه هم څه کېږي زموږ سره انرژي جوړیږي الکتریکل انرژي جوړیږي ټیک شو امپرووینګ ترانسپورټیشن سیستم او د دې د وجې نه مونږه په دغه کې په ترانسپورټ سیستم کې هم امپروومنټ راغلی لکه تاسو وایي څنګه لاول زموږ سره څه شی مونږ به ګرځېدو په څه باندې لکه د یو ځای نه بل ځای ته به چې تللو چې ستړي به شو روان به چې ستړي به شو نو اس ته به وختو د هغې نه بعد بیا ټرینز راله د ټرینز نه بعد کارز راله د کارز نه بعد ایروپلینز راله اوس وګورئ که نه لکه لاول اس چې و دا ټرین نه لکه د دې مزل دومره نه بیا داسې د ټرین د کار نه لږ سلو و اوس خو پکې راغلي بولټ ټرینز راغلي دي چې ډېر تیز دي او دغسې بیا ګاړي راله اوس د ګاړو هم پسې سیوا تیز سپیډ راغلی چې هغه جهازونه دي ټیک شوه نو دا هم د فزیکس ایجاد دی اینډ کریټینګ مور افیشینټ ټیکنالوجیز او نور ټیکنالوجیز چې دي هغه هم لګیا دی په ځینو باندې کار روان دی او ځینې راغلي لکه موږ منشن کړي هم نه دي ټیک شو دا چا د فزیکس د وجې نه دي by studying physics we can remove challenges د فزیکس په ذریعه سره موږ ته چې کم چیلنجز راځي مسلې راځي مطلب هارډلز راځي هغه موږ ختمولی شو and create a better future for ourselves او د خپل ځان دپاره and the planet موږ ښه زبردسته فیوچر جوړولی شو ټیک شوه ښه اوس راشئ د فزیکس ډیفینیشن ته ښه لول په دې ډایګرام باندې ځان پوه کړئ ما په دې کې ورکړي چې دا ونه ده د دې ونې مطلب به څه ساینس دی صحیح شوله ساینس د سټډي اف یونیورس د کائنات مطالعې ته موږ ساینس وو اوس په دې ساینس کې بیا دا ونه ده د دې ځان له ډېر شاخونه دي څه باټني ده په دې کې موږ د بوټو په باره کې سټډي کوو بیا زوالوجي ده په زوالوجي کې موږ د انیملز په باره کې سټډي کوو کیمستري ده په دې کې د میټر د پراپرټیز خو کیمیکل پراپرټیز د ټولو په باره کې موږ سټډي کوو خو دا فزیکس یې هم څه دی دا یو برانچ دی یو شاخه دی ټیک شوه نو دې نه تاسو وګورئ د دې ډیفینیشن ته اوس دیټ برانچ اف ساینس ګوره د دې ساینس دا یو شاخ دی ټیک شوه نو ما لیکلي د برانچ اف ساینس which deals with the study of matter په کوم کې چې موږ څه کوو سټډي کوو د چا د میټر انرژي د توانایي په باره کې and their mutual relationship او د دې دواړو په منځ کې تعلق څه دی نو د فزیکس ډیفینیشن به څه کوي that branch of science which deal with the study of matter energy and their mutual relationship is called physics د ساينس هغه شاخ په کوم کې چې موږ سټډي کوو د میټر د انرژي او د دې دوه په منځ کې تعلق څه دی نو ته موږ څه وایو فزیکس په وته وایو خو اوس د فزیکس چې کوم ډیفینیشن دی د دې بلک ایکسپلینیشن وکړو او د دې کانسپټ څه دی ټیک چې په دې کې موږ هر یو سیز او پیژنو اوس ما په دې ډیفینیشن کې ورکړی کنه the study of matter
میټر ورکړی، انرژي ورکړی، میوچوال ریلیشنشپ. اوس دا درې وړه سیزونه به موږ ګورو چې دې مطلب څه دی. نو په دې کې فرست چې دی میټر دی. anything that occupies space and has mass is called matter. هر هغه سیز کوم چې زموږ سره ځای نیسي او وزن لري، چې ځای نیسي او وزن هم لري، نو هغې ته موږ څه وایو؟ میټر به ورته وایو. اوبه ګورې زموږ سره وزن هم لري او ځای هم نیسي. ټیک شوه؟ دا ولې وه ټینکۍ خالي ده، خالي ده، بیا پکې اوبه وراچوه چې ډکه شي، نو دغه ټینکۍ کې چې څومره ځای و سپیس و هغه دې ونیو کندي اوبو. ټیک شوه؟ نو د دې وجې نه واټر زموږ سره میټر دی او وزن به ټینکۍ به ورسره درنه شي. بوک دی، بوک هم زموږ سره ځای هم نیسي او وزن هم شته دی. هوا د سلنډر ته موږ ډک کړو، اوله سلنډر چې کوم خالي مطلب د هغې ویټ به کمي، ماس به کمي. ټیک شوه؟ بیا چې کله موږ ورته سلنډر ډکو وزن هم سیوا کېږي او په دې کې دا سلنډر چې دا مطلب کوم هوا ده دا پکې څه کوي؟ هم سپیس پکې هم نیسي. که دا نور هوا ده دا هم سپیس نیسي. انرژي دویم سیز ګوره په د ډیفینیشن کې څه دی؟ انرژي ده، چې انرژي مو پیژنو. The ability of a body to do work is called energy. په یوې باډۍ کې د کار کولو صلاحیت ته موږ څه وایو؟ انرژي ورته وایو. ور اوس کرنټلی روژه ده که نو په روژه کې هر سړی سسي مطلب دا ده که نه چې ستړی هغې وجوهات دا چې په دې کې مطلب انرژي پکې کمی، چې انرژي پکې کمی خو کار کولی بیا نه شي که نه. او انرژي په موږ کې د څه نه راځي؟ کله چې موږ خوراک وکړو. ټیک شوه؟ نو د ability of a body to do work is called energy. په یوې باډۍ کې د کار کولو چې کوم صلاحیت دی هغې ته موږ څه وایو؟ انرژي ورته وایو. د ایگزامپلز د کاینټیک انرژي لکه په یو سیس کې انرژي راتلل د هغې د موشن د وجې نه، دا د هایټ د وجې نه، او د هیټ انرژي د هیټ د وجې نه. ټیک شوه؟ اوس دریم پارټ دی په دې کې میوچوال ریلیشنشپ. د دې مطلب څه دی؟ ټیک شوه؟ مطلب دریم چې د دې میوچوال ریلیشنشپ مطلب څه دی؟ نو میوچوال ریلیشنشپ means that matter is converted into energy and energy is converted into matter. د دې په منځ کې دا باهمي تعلق دی. باهمي تعلق مطلب دا دی چې میټر انرژي ته تبدیل کېدلی شي، کنورټ کېدلی شي، او انرژي چې دا زموږ سره میټر ته کنورټ کېدلی شي. ټیک شوه؟ اوس دا به ګورو موږ چې میټر څنګه انرژي ته کنورټ کېږي او انرژي څنګه میټر ته کنورټ کېږي. دې ته ګورئ. ټیک شوه؟ میټر انټو انرژي کنورژن. اوس موږ ګورو چې ماده څنګه توانایي ته کنورټ کېږي. د دې لپاره د اگزامپل ته وګورئ. wood combustion as an example of matter conversion into energy. لکه د لرګي سوځول دا زموږ سره یو مثال دی په کوم کې څه کېږي چې میټر کنورټ کېږي څه ته؟ انرژي ته. لکه څنګه during burning process کله چې د لرګي سوځي. when we burn wood which is matter، ګوره لرګي چې موږ کله سوځول اوله خو ظاهري خبره ده، لرګي زموږ څه شی د میټر دی. ټیک شوه؟ by fire then it produce energy in the form of heat and light. و چې د لرګي موږ راوالو دا چې کله موږ وسوځو دې ته موږ اور ورته کړو. ټیک شوه؟ اور ورته ولګو څه چل وشي؟ د دې نه یو هیټ وځي. هیټ مطلب ګرمایش. ټیک ده؟ او دویم لایټ. نو دې نه هیټ چې دی هیټ هم زموږ سره انرژي ده، فارم اف انرژي ده. لایټ هم زموږ سره فارم اف انرژي ده. نو میټر اوس ګورئ تاسو ته لرګی زموږ سره میټر و، هغه چې موږ کله وسوځو اور هم ورته کړو. ټیک شوه؟ اور هم ورته ولګولو نو زموږ سره څه ته کنورټ شو؟ هیټ او لایټ انرژي ته. ټیک شوه؟ دا زموږ سره د میټر ټو انرژي کنورژن و. دویم انرژي انټو میټر کنورژن. photosynthesis is an example of energy conversion into matter. اوس دا photosynthesis چې دی دا یو پروسس دی د کوم په ذریعه سره چې مطلب پلانټ خپل خوراک تیاروي. during photosynthesis د photosynthesis په ټایم کې plant use light energy from the sun. plant څه کوي؟ د دې سن نه چې دا کومه انرژي راځي لایټ انرژي دا یوز کوي. څنګه یوز کوي؟ to convert carbon dioxide and water into glucose, a type of sugar. هغه د څه وکي په هوا کې چې دا کم کاربن ډای اکساید او په دې بوټي کې دا کم د روټس په ذریعہ چې د تر واټر تللی دي دا دوه کنورټ کوي ستا ا ټایپ اف مطلب ګلوکوز ته. ګلوکوز شی دا زموږ سره ټایپ اف شوګر دی. چینی څه شی خو میټر دی کنه. and oxygen so both are matter.
دا کم کاربن ډای اکساید چې دی او واټر چې دی نور یې کنورټ کوي مطلب in the presence of sunlight د sunlight په موجودګۍ کې د دې دوه سره ریاکشن وږي نو څه تیرا پیدا شي زموږ سره ګلوکوز او اکسیجن او دا دوه زموږ سره شي د میټر دي. This process requires energy, heat, light which is supplied by the sun او د دوه سيزون د لپاره د ګرمایش او د لایټ ضرورتي او غوښه زموږ سره شي کوي دا سن یو ته پروواید کوي. او د ریاکشن ته وګورئ د نوخه پوښي ګوره کاربن ډای اکساید او واټر دا دوه زموږ سره میټر دي خو د سن لایټ دا زموږ سره انرژي ده دا زموږ سره شي ده انرژي ده د انرژي کاربن ډای اکساید او د سنیمه د واټر دا زموږ سره ملاو شي دینه مونږ لته راکی میټر راکی بل میټر څنګه in the form of glucose یا sugar دیتا وای ٹھیک شو plus 6O2 means oxygen ٹھیک شو oxygen زموږ سره شي د میټر دی نو ګوري ورته انرژي راولګي دا سن لایټ دې سره ملاو شو نو د انرژي کنورټ شو ته میټر ته کنورټ شو ٹھیک شو ها ان شاء الله په نیکسٹ ویډیو کې به branches of physics discuss کوو د خیر